بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو السلام علیکم نننی پروگرام کې زه حسن خان تاسو ته هر کلی ویم ګران کتونکو یو طرف ته کومګ ګورو په ملک کې د پولیټیکل یا اکنامیک حالات خو دا غي سره سم چې دی د سکیورټی حالات هم چې دی ورسته ورځ د سخکاری چې لکه یو مونږ هم ویار هغه سوي یو بلینک خونته کې یو بند دغه کې چې کوم دی مونږ لکه ګلی کې لکه ګیر شوي اوس په پته نه پوهېږي چې یاره دا سچویشن لکه په چاینیز باندې حمله د هغې نه علاوه ګوادر کې یا په بلوچستان کې یا په خیبر پختونخوا کې د سکیورټي دا سچویشن چې کوم دی کافي حده پورې هغه زمونږ ته ښکاري چې یاره ټیک نه دی یوه بیا خاص کر چې افغانستان کې د طالبانو د امارت اسلامي کوم حکومت راغلی نو هلته کې د افغانستان سره هم تعلقات دي هغه خراب دي ځکه چې کوم پاکستان دا خیال دی چې یاره څومره دهشتګرد نیټ ورک چې په پاکستان کې هغوی کاروایانې کوي هغوی پټنځایونه یا ټیکانې یا د هغوی سنټرې چې دي هغه په افغانستان کې دي افغانستان یو طرف ته دا ډینای کوي خو بل طرف ته دا هم خبره کوي چې یاره پاکستان له پکار دی چې د تحریک طالبان پاکستان سره خبرې اترې وکړي اوس دې سچویشن ته مونږ ګورو نو د دې نه بیا دا خطه ټوله لکه په ایران کې چې کوم تیره ورځ کوم حالات رالل یا د دې نه مخکې ماسکو کې کوم حمله وشوله نو ښکاري داسې چېره دا خطه یو وارې بیا هم او د دنیا بیا نظر وشو اوس که انټرنیشنل پریس مونږ وګورو نو هغه بیا په افغانستان کې د ټیرریسټ نیټورکس خبرې کېږي د لکه د ټیرریسټ سنډیکیټ خبره کېږي د آیس کے پی خبره کېږي د ټولې دنیا ته چې کوم دی تھریټ دی د القاعدې خبره کېږي د ری مرچ جنس د هغې کېږي بیا ٹی ٹی پی بیا کلی ویلی کېږي چېره سونه زره د کم کم ګروپ سره دي نو داسې ده چې سچویشن بیا خو دا ده چې زمونږ بیا انټرنل تیاری څه دی که نوې بیا یو ګیم شروع کېږي نو د پاکستان پوزیشن به سي او خاص کر زمونږ انټرنل سکیورټي ځکه چې پاکستان اوسه پورې خو مونږ چې څونه واقعات کېږي نو دا مونږ ایکسټرنلایز کو مونږ وي چېره دې ټول دغه منبع یا هر څه چې هغه په افغانستان کې دي خو لوکلي خو هم زمونږ کور خو هم داسې پاک نه دی چې ووایو چېره لکه دا مونږ وینځلې دي په دې صورت حال باندې به خبره کړو نننی پروګرام کې چې پاکستان کې دننه د سکیورټي صورت حال افغانستان سره چې کوم زمونږ د تعلقاتو کوم دا ټیم یو دغه دی هغې کې وخت پورخت دغه راځي بیا په سکیورټي د خطه چې کومه ده دا هم سکیورټي وایز انټرنیشنلي چې کوم دی په ریډار باندې ده په دې به خبره کو دوه میلمانه به زمونږ سره په لمبی فرصت کې به زمونږ سره وي سابقه پولیس سینیئر اهلکار پاتې شوی دی ورسره د نیکټا چې کوم دی نیشنل چې کوم کوآرډینیټنګ اتارټي اینټی ټیرریزم کوآرډینیټ اتارټي چې کومه جوړه شوې وه د دهشتګردۍ خلاف چې د هغې کاونټر ټیرر اتارټي د هغې کوآرډینیټر هم پاتې شوی دی احسان غني صاحب زمونږ سره دی احسان غني صاحب السلام علیکم السلام علیکم جی ډیره مننه احسان غني صاحب لمبی خو راځو چې تاسو دا نیکټا جوړه کړله زمونږ د ډیرې تمې وې چې یاره وس په چې کوم دی د ملک انټرنل سکیورټي چې کومه ده هغې کې به کوآرډینیشن هم سیوا شي او دومره غټ غټ مایندز مو راغونډ کړه چېره دا مونږ وی چې زه اوس په دا دهشتګرد چې دي کېدی شي دوی په پاکستان کې دوی ته ځای میلاو نه شي خو د هغې خو ځان له دا د تقریبا سه لسه ته کاله وشو د هغه نیکټا هم وشو خبره هم هغه زړه په زړه ده نو دا راته ووایه چې دا زمونږ سره هغه ښه برینز نشته چې یاره لکه دې باندې دا دغه وکړي که نه زمونږ واقعي دا نیکټا مو جوړه کړه خو اټ واز اندر امپلایمنټ یو اپرچونیټي یو ارګنایزیشن چې هلته کې یو څو کسان په کې هلته کې چې هغه خبره مونږ وایي بس پوسټ یې کړل ډمپ یې کړل نو د دې راته لمبی رول ووایه دا نیکټا ځکه چې دې باندې زما دا جب هم لږ ونختله په انټرو کې که نه نو زه یم چې لږ کنفرم کړو چې دا دې څه شی او د دې کار سو او اوسه پورې وکړل څه ښه اول خو د دې وشوله 2008 کې جوړ شوی و شپارس کالې شپارس کالې و شو زما اصل کې هغه نیشنل الیکشن نیشنل الیکشن پلان ته زما خیال جی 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 14 کې و دا غي لس کال کوم نو نیکټا جوړ شوی په 2008 کې و او د 2008 نه والا تر د 2013 پورې پنځه کاله خود دا پته نه لګیدا چې دا به د چا د لاندې بیا په تیر کې پیوس پټه حکومت چې په ختمې دوه باندې و نو هغه د دې اکټ جوړ کو په 2000 کې او دا ډایرکټلی د پرایم منسټر د لاندې کړل او د دې چې کوم و فنکشنز وو نو هغه نور هم خدا موست امپورټنت چې هغه فنکشن نمبر 1 وو چې هغه دا و چې دا به ټول انټیلیجنس ایجنسیانو سره کوآرډینیشن کوي او هغه چې کوم انټیلیجنس کلیکشن کوي اب دوی را غونډي او په هغه باندې به نه صرف دوی دا چې تھریټ الرټس ایشو کوي بلکې دا هغه به انالیسس کوي او پریډکشنز پکې چې دا به مخکې
څنګه رسو او د دې سره بس کوو. نور هم دغه فنکشنز او پالیسی جوړولو، بیا پالیسی چې کومې جوړیږي دغه مانیټرینګ وو، لکه مثلا نېشنل اکشن پلان پالیسی وا نو د نیکټا پاره کې دا کارو اکټیو رول پاره کې. څنګه نسبه لیټس کم ان دا اکشن نمبر 1، اکشن نمبر 1 چې کومو کنه بیا برستو زو خبره بکو. اکشن نمبر 1 او چې تمام زمونږ سره سره درزن دو درزن انټيليجنس ادارې دي، د پولیسو دي، د کم درې درزن، درې درزن لکه مونږ ټیک شو جی. نو وبو چیرې د دیر شو سره خو او شادي، دیر شو دریش پک دیر سره خو او شادي. نو چې تاسو دا فنکشن نمبر 1 چې کومو هغه د دې ترمنځ کوارډینیشن او د دې انټيليجنس ګیدرینګز بیا هغه چې کوم دی هغه له یو شیپ ورکولو. نو په دې اوس چې وشو تقریبا دا شپاړس کال وشو، او اراوند شپاړس کال وشو، نو په دې کې د نیکټ ادا کار وکړو، نور برستو بیا خبرې کوو چې دا لمبې سټپ څنګه وو. داسې چې لوکللو چې دا مونږ په دې باندې کار شروع کړو، مونږ دی لا یو بلډینګ مو واغستو، هغه هم بیا ټیکوم کړو، او پرپز دا او چې تنتیس تیس تنتیس کسان چې دي دا به په یو فلور د لاندې ناست، په یو فلور باندې به دوی ناست، په یو کمره کې، یو هال کې. او سپوز آی بی ته یو انټیلیجنس رپورټ رالو چې پلان کې ځي کې اټاک کېدو والے دي، ام الته کې دغه سره به د آی ایس آی والے ناستی، اسپیشل برانچ به ناستی، آرمی انټیلیجنس، نیوی انټیلیجنس، ملټری، نیوی، ایئر فورس، کسٹمز، دا ټول به ناستی. نو هغه به هغه د نور سره کنسلټ کی چې بای دا څنګه. نو دا نه صرف دا چې دا بلډینګ جوړ شو، مونږ دیتا دا ټیک اوور کړو، بیا مونږ دیتا نفری موو کړلا. چې مونږ دیتا نفری موو کړلا نو په دې وخت کې زړه ټایر شو، او حکومت هم بدل شو. نو دا پی ٹی آئی حکومت رالو، او کم افسر چې هلته کې ولګې دو، نو هغه دا خیال و چې د دې پورا کسانو ضرورت نشته، او دا دومره غټ فنکشن وو. یو اگزامپل به زه تا درکم، 850 نفری و د نیک تا 450 دې ته کړي وو. آؤٹ آف 850 نفری 450 کسان ما دې ته کړي وو. هغه څنګه حکومت رای هر یو نوی، نو هغه وی آسٹریٹی میشرز او آسٹریٹی میشرز. نو زمونږ هغه کم چې افسر زما په ځای لګېدلی وو، هغه پرایم منسټر ته وویل چې آسٹریٹی میشرز د لاندې زو دا 450 پوسټونه ختموم. او هغه 450 پوسټونه هغه ختم کړل، او دا چې کم کوارډینیشن کېدو، دا صرف کوارډینیشن نه، دا دی یو بل زاسته یو وړوکی اگزامپل درکم. اگزامپل دا دی چې سه مونږ به د ثوابای مثال والو، په ثوابای کې وړوکی شان اٹیک او شو فټالټیز پکې نه وو، په سبا بل سبا لا بل سبا باندې په شابازګړی کې وشولو، بل ورځ په مردان کې وشولو، لا بل ورځ په نوخار کې وشولو. اوس دا بیلی بیلی ضلع دي، او د دې ډی پی اوز هغې ته وړوکې وړوکې ګوري. نکټه شاته ناسته ده، هغه دې ته ګوري چې دا خو بهی څه چیز روان دی، دلته وشو اټاک، دلته وشو اټاک، دلته وشو اټاک. نو هغه هغوی خبر کې چې بھائی دلته کې دا گروپس گرم دي وغیرہ وغیرہ. نو هغه بدقسمت سره هغه پورا فنکشن داغه ختم شو، نمبر 1. نمبر 2، په ایکٹ کې نیکٹا وا د پرائم منسٹر د لاندې، پی ٹی آئی حکومت کې هغه دا فیصله وکړه چې نه، دا به موږ د انټیریئر منسٹر د لاندې کو. نو هغه د انټیریئر منسٹر د لاندې کړل. نو درې کاله هغه افسر وو، او هغه وخت زموږ نه ضایع شولو. زه په خپل دغه باندې نه وایم، خو ما په نیکټر کې ډېر هغه بالکل هغه زیرو کړلو. اوس خو بیا مونږ چې کوم دی د ریسټرکچرنګ خبره کوو، د خبره 16 ایئر ډاون یا 10 ایئر ډاون د لاین، چې تاسو کوم پیریډ نو ډاون د لاین، اوس بیا ریسټرکچرنګ کوو جی. اوس مې داسې اورېدلې چې دوی وایي چې بیا ریسټرکچرنګ کوو. نو پرابلم دای چې زموږ شاخ دای چې مونږ ته دی او د نیکټا باندې کوشش شوی او مخکې چې د دې دی اپریشنل رول دی. ګوره اپریشنل رول د پولیس دی، د سی ټی ډی دی، د سیول آرمډ فورسز دی، ورپسې د آرمی دی. دا اداره چې وه دا د دې لپاره نه ده چې دوی به ریډونه کوي، یو دوی به ګرفتاریانې کوي، یو دوی به انویسټیګیشن کوي. د دوی د یو کوارډینیشن او د یو پالیسی میکینګ باډي کنه بیا په کار ده چې بالکل ختم کی، او دا چې په دې باندې کوم خرچ کی ګونه دی په پولیس باندې کوي. اوس دوی وایي چې ریسټرکچرینګ ماته اکچولی نشته پته چې ریسټرکچرینګ څه دی، خو ماته دا یره ده
زما ته دا یره ده چې دا به وایي چې دی لا اپریشنل رول ورکوو، نو کدای وکړل نو چې سلګ ډیر پاتې دی به ختم شي. اوس دې کې دا یو خبره ده احسان غني صاحب، لکه تاسو پولیس او آرمی او ډیر نمونه مم ډیر غټو سره عہدې مم ډیرې غټې غټې چې کوم دی او خلک ته نه یریږي، دباو هم ډیر او ټریننګ هم انټرنیشنل نیشنل. دا راته ووایه چې اوسه پورې زمونږ څه انټرنل سیکیورټی پالیسی داسې ان پلیس نشته دی چې په هغې کې که خاکی وردی ده چا ده، که توره ده، که شنه ده، که زیړه ده، چې هغوی ته دا پته ده چې دس از اور کامن ابجیکټیو. اور کامن ابجیکټیو از ټو پروټیکټ د سیټیزن. او دغه خو هغې کې بیا زمونږ سره که تاسو نکټا وایي یا که نورې ادارې وایي، اوسه پورې داسې زمونږ سه انټرنل سیکیورټی یو داسې پالیسی چې اوور آرکینګ پالیسی شته دی چې او ما ته خو ځکه نه ښکاري کوونه دا حالت په دانو دا کم چې اوس هم دیله دا شل دی چې زمونږ د 48 کې خو مونږ بس د نیشن سټیټ نه سیکیورټی سټیټ ته رالو. نمبر 1، مونږ دومره مودا خپل نیشنل سیکیورټی پالیسی جوړ نه کړه. نیشنل سیکیورټی پالیسی چې هغه مدر اف آل پالیسیز ورته مونږ وایو، پاره کې فوډ سیکیورټی دی، پاره کې امپلویمنت سیکیورټی، پاره کې ایجوکیشن سیکیورټی، پاره کې انټرنل سیکیورټی، پاره کې ایکسټرنل سیکیورټی. نو په 2022 کې په جنوري کې زمونږ نیشنل سیکیورټی پالیسی جوړه شوه. دوه نیم کال یو شو چای نوم نه دی اورېدل. بالکل ځکه خو وایم کنه جی، ځکه چې جوړه شوه او پیک شوه او چرته کې پرته ده. بیا په 2014 کې نیشنل انټرنل سیکیورټی پالیسی جوړه شوه. 2014-18 په هغې باندې سه عملونه شو. بیا 2018-23 جوړه شوه این آی ایس پی 2. 2018-2023 اچې کوم حکومت جوړ کړی و هغه په قبرز باندې ختم شو، چې په کوم ورځ باندې دا پالیسی اپروو شوه. او بل حکومت چې رالو هغه د هغې نوم هم وانغېستو. او ما ډېر د پی ټی آی مشرانو ته وویل چې ګوره هر څه چې دي که کمې حکومت هم کړی دی خو یو پالیسی جوړه ده که نه، تاسو یې اډاپټ کړئ او په دې باندې کار شروع کړئ. کمې زیاتې پکې امپروو کړئ. بالکل بالکل. ها اوس عمق حکومت کې هم چې هغه پالیسی جوړه کړې وه هغه اوس بیا په حکومت کې دی او په هغه پالیسی ختمه شوې ده په 23 کې. هغه چې څنګه وایي که نه چې حسرت تو غنچوں پہ ہیں جو بن کھلے مرجھا گئے. بن کھلے مرجھا گئے جی. په دې باندې په یو باندې عمل نه شولو، جوړ شولې ډېر محنت پیو شو. احسان غنی صاحب، ویئر دا فالٹ لائز، دا چرته دی چې دا زمونږ په چا باندې دا الزام راوړو؟ وصل کې په تاسو، په پولیس ډیپارټمنټ باندې، په جرنیلانو باندې، په سیاستدانانو باندې، په بیوروکریټ باندې؟ انکمپیټنسی کم زیادہ یا انٹرسٹ، لیک آف انٹرسٹ چرته دی؟ وجوہات سے دی کہ یار بھائی ڈیم کیئر مڑا کی کی بدا ٹکا ٹوکا کی کی دے طرح سے منگا دے ڈیم کیئر. او پدی کی سوچ دیو زما یو دغدا خیال دے سما کی دیش چی غلطی یقینا غلط بھئی کتا سو گو رہے کنی نو کاغا کولڈ وار وو او کاغا افغان وارو او کاغذ افغان وار نمخ کی کاغذ بریک اپ آف پاکستان وو، یعنی کولڈ وار، بیا یو جنگ، بیا دویم جنگ، بیا بریک اپ، بیا افغان وار، بیا گلوبل وار آن ٹیرر. پدی کی ستا پا پاکستان کی حکومت دچاؤ پدی ٹور فنکشنز کی. اول دا ایوب خان وو، بیا یحیی خان، بیا دا بیا د زیاو او بیا د مشرف. نو زموږ چې کوم پولیټیکل کلاس دی یا زموږ چې کوم پولیټیکل ایلیټ دی، د هغوی چرته کې هم د کانفلیکټ سلوشن او د ریزولوشن ایکسپیرینس نو او نشته. او ټو، زما دا خیال دی چې هغوی کوي نه کنه، خو په ذهن کې دا ده چې دې جرنیلانو دا ګند جوړ کړی دی، پرې چې دا جرنیلان دا خو جی دا خو اکه چې کده خیال پرایویټ چې اکثر کینو وی چې چا کړی دی وی هغه ته وای مونږ چې اکثر ته پوسو کوی ير وی چې چا دا غن کړی هغه ته وای چې سپه کی وس کنه. ټیکشولا ها، هاو ایور، دا خبره نه ده. په کار دا چې هر جا غن کړی دی. ناو یو ار ان چارج، د بک سټاپس وذ یو، د پرایم منسټر د ملک ستا کار دی اوس هر څه چې شوی دی. نو دا نه کم ک انټرنل سکیورټی پالیسی جوړ شولا،
نجوړ شو دا کې یو ډیر آسان کار دی چې کنه ګوره یو خو مونږ تاسو ته پته ده لکه فرانکلی سپیکینګ مونږ د جنرالانو نه اسه متاثر یو چې لکه دا ډیر پوی خلک ته بیا په دې سکیورټی خو دی ډیر زیات پوی دی هغه بیا روستو پته چې مونږ څنګه لا دغه تراشي وینده ټیسټډ نو هغه بیا پته ولګي خو یو خبره ده مونږ ته جنرال چې کله مونږ ته ډایور جن نن سبا جنرال سه وی چر ده هر څه جدي کنه خان ده په افغانستان کې دی پاکستان بالکل پاک ته دلته کې اوس مسئله نشته دی او هغه بیا زموږ هغه ورځ هغه سیاسي قیادت هم وایي چې منبع افغانستان میں ہے نو مخکې زه اکثر وایم چې زموږ هسې هم یو عادت و چې څه مسئله به راغلی احسان غني صاحب نو په یهودو هنودو به مو ورړوله که نه اوس هغه یهود هنود شاید لږې لرې دي اوس وایي چې دا هر څه افغان اوس خو جرنیل صاحب مونږ ته دا وایي نو بس سیاستدانان هم لګیا دي او مونږ چې دی ویر جسټ وایي چې یاره لکه زموږ وس نه رسي په افغانستان کې دی صرف یو وار یو نور به شو بهي خو زما په خیال په دې ریسنت هسټري کې یو وار پولیټیکل کلاس دا ویلیو چې بهي دا یو تاسو پروسس شروع کړی د دې کې زموږ اونرشپ کم زی دی چې په کابل کې نیګوسیشنس شروع شولا نو په هغې کې پیپلز پارټی والو وویل چې بهي پارلیمنټ یاد مې شي نو هغوی ته سیچل وکړلو چې ان کیمرا یو بریفنګ یو ورکړلو اغویم خوشحاله شو او دویم خوشحاله شو اغوی وی که مونږه اوس حصہ شولو حصہ د اوسه پوری اغوی چا نه دا ایکسپټ کړی نو دا خبرې کول او دا ما لاست ټایم پروبلی ستاسو یا په یو پروګرام باندې ما دا ویلو چې ته یو ګوته بل ته نیسې نو ته درې ګوتی ځان ته نیسې فالت لائن زمون خپل دی او اغه ریجنل او گلوبل فورسز ایکسپلویټ کوي مون خپل فالت لائنز ته خو نه ګورو یو بل خبره ما دا زدا کومه چې مونږه الزامات هم اقی خلکو له ورکو که افغانستان دی او که اغه الزام مونږه ورکو امریکې ته او کابل ته او بیا موږ ویته منتونه کو چې راشه زمونږ دا مسله حل کړي د افغانستان حکومت لا نو جوړ شوی او لګي وځي اوسی اتار کې لونډې سے دوا لیتے ہیں ما خبره ده تاسو ته خبر را یاد کوم زه په کوټه کې ما د دابا جون 2022 تاسو ما سره یو پروگرام کړو او په هغې کې لا د افغانستان نو د دغوی سره و طالبان سره نو او ما وی مونږ د اوس نه د هغوی نه امیدونه تړلي دي بالکل د ټي ټي اے نه او دا زمونږ ډېر مس پلیسډ ایکسپیکټیشنز دي ایگزیجریټډ ایکسپیکټیشنز دي هغې غریبانانو لا ملک نشته د هغوی غریبانانو لا حکومت نشته او ګیر دي او مونږ ورته وایي زمونږ دا مسله حل کړي گران کتن کو یو واری بیا پروگرام کې دتا هر کله و انسان غنی سیب لکه دغه خوم خبره د خسر اعظم تاسو وختي او خبرو رچ کله په دوی کم شی په کابل کې شروع ک نو هغه ټیم کې پیپلز پارټی والا او دی سټینډ واغسته چې لکه خانه مونږه خوم په کې خبر کې چې سیدی مونږه تا دو جر اعلان سه باند را لاله غو ته بریفینګ ورک پرون دد ته ځي پرونه خبره کوم پرون ز د یو سابقه پارلیمنٹیرین سره چې هم د اق نېشنل سکیورټی کمیټه کې هم او دا وست کم بیا خبرې نکو په دې نېشنل سکیورټی کمیټه کې هغه ماته وی ځان غنی زم وی چې کله بریفینګ راک وی دا م وست بیا ته کیسه کوم چې هغه دا سوال چاته ریس ک وی دې ټول وی چې اره د دینه خو بل خکار نشته دی او دا صحیح دی او بالکل جس کیری ان او دا خده کوي با وی چې کله دا بل جرنیل سی ابراغه او دوی چې اره دا خواسه غب ته بالکل نه کو دا غلطه ده وی هم اکد نېشنل سکیورټی کمیټه ممبرانو جی دا راته دا غي خبر اعلی بلا گردن مولا دا داغه پارلیمنٹیرین خبر د ویزم پکې ناسو ما نو بیا ما وی چې له کوم تاسو خو پرون وی چې دا دوی ټیک کوي نن وی چې دا بلی ټیک کوي نو زمونږ خو جی یا وای کاوا بګلا هوا دا زمونږ خو چې پنده والا سوې اسلام آباد والا وی امن نا و صدق نا زپدې کې تاسو ته زمونږ چې کوم پولیټیکل کلاس دی کنه دا هغه په دې باندې فوکس نشته اها دا هغه په دې باندې فوکس د سینې شته چې تاسو ماته دا وایي چې کومه پولیټیکل پارټي ده چې د هغه خپل یو سیل د سي جوړ کړي چې هغه وایي چې به دا سیل دی
او پیدا نش پای کیا ریټایرډ پلان کی او ریټایرډ ټیم کی او ریټایرډ پلان کی هغه په کې کینو ولي نه تاسو وی چې زمون په غوی باندې زمون خیال نه زمون په سیبیلین دارو کې هم ډیر زیات خلک دي چې چا سو په دې باندې تاسو سره به سو بالکل چې دا غوی یو سیل د سي جوړ کړی چې خبرې تاسو مونږ ته په دې ټیروریزم باندې په دې اکستریمیزم باندې په دې سکیورټی ایشوز باندې تاسو مونږ ته بریفینګ راکوي په هفته کې یو وار په دوه هفتو کې یو وار په میاشت کې یو وار نه نشته او نه پکې دلچسپي شته دی د هغوی نو چې دلچسپي پکې نشته دی او چې هغوی بیا کینی او ښکلې پاورپوینټ پریزنټیشن ورته وشي او په هغې کې نو هغوی چې کمپریهنشن یې نشته دی او انټرسټ یې نشته دی زه تاسو ته یو بله خبره وکړم تاسو لږ ساعت مخکې وي چې دا د چا قصور دی نیشنل الیکشن پلان نوم یاد شي بالکل نیشنل الیکشن پلان چې څه وخت راغللو نو زمونږ افټر سم ټایمز یو څو میاشتې پس په اسمبلی کې یو سوال وشولو نو په هغه وخت کې چې کوم انټیریئر منسټر و هغه آن د فلور آف د هاوس وې چې زما خو څه په انټرست نشته دی په دغه کې امپلیمنټیشن د نیشنل اکشن پلان کې ما ته خو وزیر اعظم وویل بس زه کومه نو چې ستا دا انټرست دی د نیشنل اکشن پلان په شانتي په امپورټنټ یو پالیسي ایشو کې نو خبر نو خبره دا بیا خو ماته ستو به کنه دا ډیر اسانه ده بس به چیرې موږ دلته سه نشته د کابل کې اوس راځو چې یو لک سټریټ د چاینیز چاینیز دغه باندې چې دا اټه کو شو شانګلا کې بشام کې نو دغه نه پس موږ چې کم لینک وو وی دا گاډه راغه په کندهار نه او کندهار نه چمن او د چمن نه ډیر اسماعیل خان او د ډیر اسماعیل خان نه بیا شانګلا او دلته کې بیا لس ورځې ولاړو ان ویټینګ فار د ټارګټ او دا وہ نان کسٹم پیڈ گاڑی لکھا کسٹم پیڈ نو لکھا منگو تو رجسٹرڈ نو احسان غنی صاحب تاسو پولیس کیم ٹول عمر تیر کڑے دے زما ہوں تا کس پیمانند تو مجھے پنان کسٹم پیڈ گاڑی کے دے اسلام آباد نہ پہ خبر پورے زمن اللہ زیب مو ودر ولے ماں یو خبر ادا او نہ تاسو د ملکن نہ الدی کے بدے سارا پکلی کے بدے سارا ان سی بی ہو جائے دیکھو دے درگے تو مردان تروڑے نو ځکه نشه چې تپته ده چې دوی ټولو ته پته اوس یو گاډی راځي هغې کې هر څه دی هغه انتظار هم کوي او بیا مونږ وایو چې دا د افغانستان نه دی نو هسې زیاتې نه دی چې دا یو میاشت په پاکستان کې دننه وو په ډېره اسماعیل خان کې پارکینګ کړی وو لس ورځې هلته کې د هغې ځای نه بیا ورته کس وکته پنځلس ورځې دی په شانګله کې په دغه باندې وو دا پنځه سوه اووه سوه اته سوه کیلومیټره لاره چې کم ده دا زمونږ نو لکه دې مطلب نه چې وی آر سبی هغه دغه یو نالایقه به تو وایو په دغه کې چېر که زمونږ انټیلیجنس دی که زمونږ پولیس دی که زمونږ نور سیکیورټی دغه دی مونږ ته مخامخ دشمن پکار دی که دغه نه اخوای نو بیا راته پته نه گی نو دا داسې خبره شوه په دې باندې هغه ټي ټي پی ټي ټي پی وال یو دغه هم ورکړی که نه ریجوایندر یې هم ورکړی دی او همدغه خبرې هغوی هم لیکلی دي نو دا داسې خبره شوه لکه فرض که چې څنګه اسامه بن لادن دلته وو که نه مونږ وی مونږ ته نشته پته نشته پته او مونږ ته پته نه وه اسامه بن لادن هم دلته وو که نه وه ما که نه نو مونږ ته پته نه وه بس نه وه پته نه وس خبره دي دا مونږ ځان خلاصو انویسټیګیشن خو زمونږه پاورفل یو شی په کار دی که نه نو اخو زمونږ ډېر کم په هغې باندې هسې دا راته وایي تاسو ته چې ما څنګه ووایي چې یو هیو ستاسو آواز ټیک شو ما وی دا راته وایي چې دا ګاډی دا اووه اته سوه کیلومیټره راته درې څلور ځای هغه پارک کېده په ده باندې نمبر پلیټ یا شته یا نشته خو دا لکه رجسټرډ نه دی او دا پیک ود اکسپلوسیو دی نو دا راته وایي چې دی به چېرته ودرولی شوي نه دي دی به چېرته چې دا څنګه د دومره دغه کړی د دې لږ دا ټریک تاسو راته ووایي چې دا عام خلک هم پوه شي که نه چې دا څنګه کېږي نه د څه لیک نه یو خو زمونږ دا چک پوسټونه چې دي کنه اوا که په دې یو ریسرچ وشي یو سروې وشي چې دې د اوسه پورې دوی څومره ټیرورسټس نیولي دي په چک پوسټونو باندې څومره ملزمان نیولي دي په دې چک پوسټونو باندې ځکه چې که زه یو ګاډی راولم فرض که زه راولم او هغه کسټم چور هم وي او زه بیا هم د چمن نه راولم نو ما به سروې نه کړې زه به په دې لاره باندې لس ځله اول تلی یم چې دا وګورم چې څه پوزیشن دی او بیا به زه هغه کټ کومه چک پوسټونه
نو زه چې سوخ آی جی کے پی شوم کنه نو زما په اولنی آرڈرز کې یو آرڈر دا و چې ټول چیک پوسټونه ختم کړي. کم چې زمونږ فکسڈ چیک پوسټونه دي دا ټول ختم کړي او ټول موبایل چیک پوسټونه کړي. نن په دې سړک هغه بل ورځ په دې سړک لا بل ورځ نیمه گھنٹه دلته دوه گھنٹه هلته سلور گھنٹه ٹھیک شو. نو زمونږ د دې نه یو انکنوینینس او خلکو ماته وی چې یاره کم از کم دایي کنه چې خلکو ته پته چې چیکینګ کیږي چې لګ سنس اف سکیورټی ورته ملاو شي. اټس ا فالس سنس اف فالس سنس اف سکیورټی بالکل ٹھیک شو. چې خلک دغه د چا مزغه خراب دي اوس په درګۍ کې هغه کمیا چې د حالات خراب وو او مونږ بتلو کم شرمول باندې بتلو نو مېره نو وخت کله نو چې ما څه کول نه زه په دې درګۍ باندې تلم دلته په دې دغه کې چې پوسنو په ګور را باندې کې ستاسو یا چې په یو زمانه کې ډېر غټ چې او جی بالکل او دلته چې براتلې خل اوس هغه چې پوس شو ها بل کم خلک چې په موټروی باندې زی زمونږ د سواد ته چیزی نو دلته چیک پوسټ ته چرته دا مطلب نه دی چې اوس هغوی واوري او هلته کې چیک پوسټونه جوړ کړي او بیا هم نور مصیبت راته خو دا فالس سنس اف سکیورټی د پاره دی دا چیک پوسټونه هیڅ ضرورت نشته. مطلب دا دی احسان غنی صاحب تاسو د عوام ته دا ویل غواړئ کنه چې بس چې څه دي کنه د خدای د طرفه دي او داسې کار دی چې توقع ډېره مه ساتئ ما د دې سیویلین نه او ما د دې سکیورټی نه نه زه خو ته ورې زه تاسو ته ویم کنه زه تاسو ته ویم اوور د لاست 3-4 ایئرز یا زیات ده دینا که تاسو وګورئ کنه نو د لا انفورسمنت یعنی د پولیس هم د نورو هم هغه دغه چې دی کنه ریسپانس ټایم ډېر کم شوی دی که تاسو بالکل ٹھیک ده. زه چې دغه خبره نه کوم ګوره زمونږ پښتونخوا پولیس که تاسو وګورئ نو لکه زمونږ ډېر ځوانان او افسران هغوی خو د لاین نه خو زه درته د بل طرف نه چې پالیسي لکه پرمننت دغه نشته دی هغوی خو ولې زه تاسو ته یو بله خبر وکړم د پېښور پولیس لاینز جماعت کې چې اټاک شوی و کنه نو بیا په دې کې دا خبرې کم یادی شي خلکو وی چې او دا کیپاسیټی نشته او دا دوی سره نفری نشته او دا دوی سره فنډز نشته ریمبر دا خبرې کې بالکل بالکل نو زمانه په یو چینل باندې چاته پوښتنه وکړو چې دا د کیپاسیټی ایشو دا د کی پی پولیس ما ورته نه دا د کیپاسیټی ایشو نه درورم دا ایشو دا د کلیریټی کلیریټی چې ستاته دا کلیریټی نه ای چې زه بس کو ځکه چې شل کسان خو انوالو دي په سکیورټی کې یو اداره نه ده انوالو ته هینډ اوور کا پولیس ته او ته دا نور ټول را لري کتی او که هغوی ونه کړی شو بیا پولیس ته وایي چې خروره تاسو ځای دا جواریانی مواریانی ګورئ او دا تروریزم چې دی دا به مونږه یا اف سی ته په حواله کو یا به فوش ته په حواله ډیر زبردست خبره مو کړه جی مگر هغه دغه کې وی وی پرشتوں سے کیا اعلی ہے مقام ان کا خوی صدا سے شیخ خوی اخر کی مگر یہ معرفت دشوار بھی ہے دا شیخ خبر خو مٹک تے جی خو دیر ار سو مینی سلپس بیٹوین دی لپس اینڈ دی کپس کا خبر کی گی جی حسن خان خبر آ رہے یو لاسٹ خبر درته تاسو د یو نېشنل سکیورټی اډوایزر د یو پوسټ نوم اوریدلې دی نېشنل سکیورټی اډوایزر یو پوسټ وو هوا کرتا تا ورېګا تاسو پته ده نېشنل سکیورټی ډیویژن کله جوړ شوی وو دا په 69 کې جوړ شوی وو یعنی مونږه سو کاله ډېر کاله خو اول زمونږ سره نو نېشنل سکیورټی ډیویژن اډو نو 36 کالا دا آرگنائزیشن ہیڈلیس دے بالکل اس تاسو سمر خراب حالات دے حسم ستاسو نیشنل سکیورٹی ایڈوائزر نشتا دو کال نه ستاسو الیکشن زیات با د سکیورٹی سره سچویشن ای ستاسو په الیکشن کی انټیریر منیسټر نو بس ای جی محمد
هغه لاړلو بل ځای محمد حکیم کاکا خبره لامو دې برنا کو بخې نه دي نو چې ډېر مننه احسان غنی صاحب بس په الله به ورواړو او غوینه به دوا کو سوال به کو په ده کې نور خو دغه خو نه خیر بیا هم ستاسو خبره چې چا سوال زیات زور لري چې الله دې خیر کوي کنه زمونږ طرف ته وایي خدای دې نه بخي نو پیر بابا به دې پیر بابا به دې زو او نو دغه خبره ده نو تاسو ما زه کوم چې الله مو دې برنا کو په کې نو ډېر مننه احسان غنی صاحب تاسو موږ سره پروګرام کې شرکت وکړو ګران کتونکو وړه شان دمه دمې نه پس پر ازو زموږ سره به ډاکټر حاتب صاحب د کابل نه هم په دې ایشو باندې به خبرې کوي ګران کتونکو یو وارې بیا پروګرام کې د هرکلی به ما وقفې نه مخکې زموږ سره د څنګه چې ما ویلي وو چې د نېشنل کاونټر ټیرریزم اتارټي د هغې پخوانی کوارډینیټر ښاغلی احسان غنی صاحب د خیبر پختونخوا د پولیسو مشر هم پاتې شو هغوی زموږ سره وو هغه موږ په انټرنل حوالے سر خبر کو لکھو ما چې څنګه پروگرام کې دا غوی تبي چیرې پاکستان کې دا یو اوس خبره دا چیرې ار یو خبرې نو بس دا افغانستان نه دا انټرنل خو زمونږه مسلې شته خو زیاتره په اسانتیا دا چیرې دا افغانستان نه دا بیا چې مونږه حالات تو ګورو ما شروع کوم دا ویلو چې په چین کې واقع په روس کې واقعات شو پاکستان کې واقعات شو دا ایران کې واقعات کیږي رو رو نړۍ بیا چې کوم دی افغانستان طرف ته آی ایس آی ایس مخکې القاعده وا اوس چې کوم دی داعش ته بیا ایس کے پی د دې طرف ته مخکې گیا وی چیرې دا دنیا ته یو تھریډ جوړی اوس په دې ټول صورتحال الله دې نه کې لکه اکثر زدا و ما چیرې لکه په دې خطاب باندې یو واری بیا د جنگ ګرمي هواګانی چې دی دا غې د دغه امکان دی کم چې مونږ وینوي خو الله دې نه کې چیرې یو واری بیا مونږ جنگ طرف ته لړځو کې جنگ کیږي نو خو یو پاکستان دی یو افغانستان دی او دواړه بچ دی او د کرزی صاحب خبره دا خو کنجاین ټوینز دی دواړه یو بل یو باډی دا د دوو نو زیره خبره ده تکلیف په دوانو ته اوس دا حالاتونه څنګه اوایډ کړي شو دا وخت زموږ سره د کابل نه نړیوالو د افغانستان پاکستان امور ماهر ډاکټر خاطب مختار صاحب زموږ سره دی دوی هډ دی افغانستان انټرنیشنل سټریټیجک سټڈی سینټر کابل ډاکټر صاحب السلام علیکم او ډیره مننه ډاکټر صاحب موږ له مو ټایم راکړي تاسو نه هم یو نړۍ مننه ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب دار تو ز اکثر خپل دغه کې وایم چې را د خطه کې را ته حالات ټیک نخ کاری او د جنگ بیا یو قسم لاغه هواګان رو رو ګرمیږي تاسو را تخپل تجزیو کې چې دا کم صورتحال وس جوړیږي د امریکای اخبارونه د برتانی اخبارونه پاکستان کې دلته کې آیس کې داعش وغیرہ پروس کې چې کم دی حمله کې دل او دا ویل چیرې لکه دا داعش چې کم دی دا اوس غټ ټولی دنیا ته خطر دی دا ټول سيزونه چې تاسو مخ ته کې دی نو د انالیسس بس کوي دی او تجزیه بس څنګه وي تاسو اول خو سلام تاسو ته استاذ له طریقې تاسو لیدونکو او اوریدونکو ته په ټول پښتونخوا کې اجازه راکړئ د داعش په حق لازم خپل نظر ولرم داعش افغانانو یا د پاکستانیانو یا زمونږ د پښتنو یو پدیده او یو فنومینا نه دی او نه داعش سنټر زموږ په سیمه کې جوړ شو داعش په عراق کې پیدا شو شام او بیا تلار او بیا په نړۍ کې د داعش تر شا نور هغه ملکونه شتون لري چې غواړي زموږ او ستاسو خطه نه امن کړي زما د افغانستان په کانټکس کې و د افغانستان ملی مفاد یا نیشنل انټرست یا قومي مفاد دا دی چې افغانان باید د پاکستان سره یو ځای د داعش پر ضد او د نور داسې اکسټریمزم پر ضد باید یو ځای لاسونه سره یو کړي تر څو موږ وشو کولی خپله خطه امن کړو تر هغه وخته پرې چې پاکستان او افغانستان په خپلو کې په یو ستراتیژیک توافق نه رسیدلی داعش ته به پردي په دې سیمه کې پیسې ورکوي امکانات به ورکوي او هغه به دوی د دوو ملکونو تعلقات خرابوي تر کوم ځایه پرې چې زه معلومات لرم ښه به دا وي چې د افغانستان او د پاکستان په هکله په یو ډېر غټ ستره سطحه داسې کمیشن منځته راشي چې هغه داعش او د داعش فنامینا انالایز کړي چې داعش څوک دی ولې د دوو ملکونو په منځ کې تفرقه اچوي موږ لپاره پاکستان زموږ د ورور حیثیت لري په تاریخي لحاظ په سیاسي لحاظ په اسلامي لحاظ په ارزښتونو باورونو اعتقادونو دودونو دستورونو
زموږ پاکستان زموږ کور دی او افغانستان پرته په ستراتیژیک لحاظ د پاکستان نه پرته د افغانستان لپاره ژوند هم ګران دی همداسې د پاکستان لپاره ښه به لاره دا وي چې د موږ تاریخي کوم مسټیک چې کوم پرابلم وو هغه باندې فوکس ونکړو. هوښیار خلک پر نن باندې خبرې کوي. نن زموږ سیمه کې تر ټولو غټ چلنج دا دی چې د پاکستان او د افغانستان په هکله میډیا دروغجن تبلیغ کوي او دغه زیاتر پکې انډیا لاس لري او انډیا په میلیاردونو او میلیونونو ډالر تر اوسه مصرف کړي چې د پاکستان او د افغانستان په منځ کې اختلاف راو. دغه اختلاف نه د افغانستان په ګټه دی او نه د پاکستان. خو دې کې اوس ډاکټر صاحب لکه بالکل تاسو ډېره صحیح خبر وکړه. بل دا دی چې بل څوک دي چې یاره زمونږ ترمنځ د تعلقاتو یا د نفرت فضا قائمې کې هغه په میډیا ده که هغه په سوشل میډیا. خو یو خبره ده تاسو ویلي چې یاره لکه دې کې په دې موجوده حالاتو کې د پاکستان او د افغانستان یو بل سره تعاون ډېر زیات ضروری دی. خو که تاسو وګورئ پاکستان مسلسل دا یو خبره کوي بیا چې دا ریسنټلی کوم په پکتیکا او په خوست کې هغه پټنځینو باندې وایي چې موږ حملې وکړلې. پاکستان دا وایي چې یاره لکه یو دا ټي ټي پي چې ده دا زمونږ د ټولو نه غټه مسله ده او په دې کې د موږ سره افغان طالبان تعاون وکړي. خو ما پرون موږ د دفاع وزیر سره دلته کېناستو هغوی وایي چې یاره هغوی بالکل زموږ سره په دې حوالې سره تعاون نه کوي. نو چې دا تعاون نه کېږي بیا به د دواړو بیا خو به فایده داعش ته ځکه چې بیا به پاکستان او افغانستان یو بل سره کوآپریشن نشته. چې تعاون نه کوي نو کمیشن بس جوړ کړي مشترکه اهداف په سر وټاکي. ګوره تر ټولو دمخه باید یو روایت ایجاد شي، یو نریټیو باید مسته راشي. تاسو دا مه ګڼئ چې دا باید باور ولري چې میډیا ډېر یو غټ پاور دی، پنځم پاور دی دنیا کې. میډیا د افغانستان او د پاکستان په هکله ډېر زهرجن دروغجن او ظالمانه تبلیغات کوي او دغه تبلیغات د دوو ملکونو په منځ کې ډېر غټ واټن منځته راوړي او دغه واټن منځته وړلو لپاره باید یو نریټیو ایجاد شي چې دغه نریټیو کولی شي هم د افغانستان لپاره او هم د پاکستان لپاره یوزفول او مفید وي. له بل اړخه موږ یعنی افغانستان او پاکستان بل هیڅ لار نه لري پرته له دې چې موږ خپل دښمن انالایز کړو چې دښمن مو څوک دی، څوک پیسې ورکړي، د سیمې ته څنګه راغی، تفرقه ولې اچي. د ټي ټي پي موضوع په صراحت باید وویل شي چې ټي ټي پي موضوع د پاکستان باید زما نظر دا دی، زما باور دی که تاسو د افغانستان په نن شل کاله د مخکې د افغانستان حکومت به ویلې چې موږ د طالبانو سره نه کینو، د فارن ایلیمنت دی، ترورستان دی، خلک وژني. تاسو ولید چې د قدرت ګدۍ طالبانو ته راغی. ستراتیژیک انالیسس دا ښیي او ستراتیژیک معلومات دا ښیي چې پاکستان او افغانستان دواړه پر داسې یو ستراتیژیک ډیل باندې توافق ورسیږي چې نه د افغانستان دښمنان پاکستان ته ورشي او هلته ټرین شي او نه د پاکستان دښمنان افغانستان ته راشي، د دوو ملکونو منځ کې ټرین شي او بالاخره دا واټن راشي. موږ په څو لحاظ پاکستان زموږ لپاره ډیر مهم دی. یو، زموږ ژبه یو دی. دویم، موږ مشترکات عقیدوي او ایمانی مشترکات لرو. دویم، موږ یو ستره کړه په منځ کې لرو چې دواړو خوا ته یو قوم خلک دي، یو ژبه ده، یو تاریخ ده، یو کلتور ده، یو پېژندنه ده، یو بل سره خبرې کوي، د بل په ژبه پوهېږي. څلورم موضوع دا دی چې پاکستان په ستراتیژیک یا په پولیټیکل لحاظ اوږد مخ دی او هغه افغانستان ضرورت لري. موږ هم پاکستان ته ضرورت لرو ګرمې اوبو ته لاړ شو. غوره لاره به دا وي چې هر هغه تهدید یا ایلیمنت چې د پاکستان ډاکټر صاحب لکه که موږ وګورو موجوده حالاتو کې د پاکستان او د افغانستان ترمنځ بله یو مسله نشته دی. یو مسله ده پاکستان کې که ته وګورې دا یو ډېره وایډ سپریډ چې ورته وایي چې یاره ډېره زیاته خورا نریټیو بیانیه ده دا چې یاره ټي ټي پي افغانستان کې ده او افغانان دا ساتي، افغان روزي او افغان حکومت ولا دلته کې دا کېدای شي سرکاري سطح باندې دا نه. بل طرف ته دا هم خبرې دي چې یاره د ټي ټي پي سره د مالی او دغه امداد چې کوم دی هغه د هندوستان ادارې کوي. خو په ځای د دې چې افغانستان په دې حوالې سره څه دغه کې پرون هغوی امارت اسلامي او وزیر دا خبره وکړله
چې پاکستان له پکار دی چې د ټي ټي پی سره خبرې اترې وکړي. پاکستان وی چې د دهشتګردو سره په هیڅ حالت سره خبرې اترې نشي کېدلې. نو چې پاکستان ته وی چې را تاسو دوی باندې یا دباو راولې یا غلي کې یا او ته وی چې را بس دغن ته کې دي، نو خو تاون فضا خو ښکاري نه ډاکټر صاحب؟ حسن خان صاحب، تعاون فضا باید مست راشي. تاسو په نړۍ کې داسې جګړه نه وینئ چې هغه په زور فتح شوي تر څو چې تفاهم او تعاون مست رانشي. یو دویم که زه دوه آپشن او دوه انتخاب ولرم د افغانستان د نیشنل انټرست یا قومي مفاد لپاره، نو زه د پاکستان سره دریږم، هم په سیاسي لحاظ، هم په عقیدوي لحاظ، او هم په دې لحاظ چې ما سره په ګاونډ کې موږ داسې مشترکات لرو چې د انډیا سره نه لرو. بالکل. دریم موضوع دا دی، هغه کوم انویسټمنټ او بجټ چې موږ د نظامیانو لپاره مصرفوو او خرچه کوو، که هغه 2% دغه بجټ راشي میډیا ته ورکول شي، دغه دوه ملکونه سره نږدې کېدلی شي. ټي ټي پي موضوع موږ په ده باور یو چې هر هغه ګوند یا ډله چې انسانان وژني، بمونه ږدي، سکول وژني، کالج له منځه وړي، موږ هېڅکله نه غواړو چې د پاکستان نیشنل انټرست ته دې ضرر ورسېږي. دا زموږ باور دی. د پاکستان نه موږ غوښتنه دا دی چې تر ټولو غټ غوره لاره دا دی که چاینا دې خواته پروت دی، که پاکستان غواړي چې د پاکستان سی پیک سکسسفل او کامیاب شي، افغانستان ته ضرورت دی. موږ باید داسې د چاینا، افغانستان او پاکستان په منځ کې داسې یو ترینګل ستراتیژیک موضوع منځته راسو چې د هغه له مخې وشو کولی ټول هغه المنټ او هغه خلک چې دهشتګردي خپوروي یا د روانه پیسې اخلي یا دلته نفاق او تفرقې ته لمن وهي، باید د مخه ونیول شي. له بل اړخه موږ مطمئن یو چې اوسنی کوم شرایط چې منځته راغلی، زمونږ او ستاسو جنریشن اوس پوه دی، موږ په انفارمیشن ایج کې ژوند کوو، خپل دوست من پیژنو. د انفارمیشن د ایج، ما په یوروپ کې تعلیم کړی، یوروپ، سویډن، ډنمارک، فنلند او ټول یوروپ په بارډر نشته دی. دوی خپل نیشنل انټرست سره غوټه کړي، دی بایند دیر نیشنل انټرست ټو فایټ اګینست پاورټی. موږ هم کولی شو چې خپل نیشنل انټرست، پاکستان د نیشنل انټرست سره غوټه کړو، یا یې وتړو، یا یې بایند کړو. په دې صورت کې کولی شو چې هم موږ خپل دښمنان له منځه ویسو، هم یو ښکلی افغانستان ولرو، ښکلی پاکستان ولرو، دلته هم تعلیمي نظام وي، هلته هم وي. موږ د سویډن او د ډنمارک که تاسو کمپیر کوئ، یا د سویډن او د ناروې که تاسو کمپیر کوئ، یا د سویډن او د جرمني کمپیر کوئ، د دوی ژبه هم جدا دی، تاریخ هم جدا دی، خلک هم جدا دی، لیکن هغه دی وشو توانېدلی چې خپل نیشنل انټرست سره وتړي. آیا موږ نشو کولی چې خپل نیشنل انټرست سره وتړو؟ آیا نشو کولی چې زه وایم چې د پاکستان 200 که 250 میلیونه پاپولیشن ده، د دوی سیاست شعور ته باید احترام وشي. دا چې خود دا ده لکه اوس چې موږ ګورو ډاکټر صاحب، لکه څنګه چې تاسو ته مو وویل چې رپورټس راځي چې یاره د آی اس کې حوالې سره، القاعدې حوالې سره، تاسو ګورئ چې یاره، یا د امریکې د ډرون خبره څو ورځې وړاندې چې کوم دی ذبیح الله مجاهد وکړه، چې یاره لکه زمونږ د هوایی چې کوم سپیس دی د هغې وایلیشن یې کړی دی. نو لکه تاسو ګورئ چې د دنیا بیا سترګې خړې دي افغانستان ته، او که دا خړې دي نو د دې وجه هم دغه ده، دا دهشتګرد تنظیمونه چې په افغانستان کې دي، که نه څه نور وجوهات دي. زه فکر کوم امریکا نور پر افغانستان اټک نه کوي. امریکا په افغانستان کې $5.5 خرچ دلته مصرف کړل، او په آخر کې د امریکا ډیموکراسي په افغانستان کې قائم نه شو. موږ مختلف خلک یو، ډیفرنټ انسټیټیوشن لرو، ډیفرنټ ویلیوز لرو، ډیفرنټ اتنیسټی لرو، ډیفرنټ خلک یو. امریکا په ده پوه شوی چې دلته نړۍ په څو قطبو یا په څو کانټیننټل باندې ویشل شوی. نن چاینا ځان ته یو پاور دی، روسانو ځان ته یو پاور دی چې په اوکراین کې یې امریکا چیلنج کړل، امریکا او ناتو ځان ته یو پاور دی. د افغانستان لپاره یو ناپېیلی، بېطرف، اتصال،
سیاست د افغانستان پر ګټه کې هغه د پاکستان سره بلار شو، بل هیڅ لار نه درلود پرته د خبرو او اترو او تر هغه وخته پورې چې موږ خپل منافع دا ګوره په اکاډمیک کې یو برخه دی چې کله ته خپل نیشنل انټرست د یو ملک سره تړي دواړه ملکونو کې به جګړه درنه شي. یعنی موږ وشو کولی که خپل نیشنل انټرست قومي مفاد د پاکستان د قومي مفاد غوټه کړو، هم افغانستان ترقي کوي، هم موږ ترقي کوو، هم پاکستان مرکزي آسیا سره وصل کېږي، هم موږ د ګرمو اوبو سره وصل کېږو، هم زموږ دښمنان چې نه نو دا تاسو چې کومه دا خبره کوئ ډاکټر صاحب، لکه تاسو هغه خبره اکاډمیکلی سپیکینګ تاسو دا خبره کوئ، که نو پریکټیکلی ته وګورئ نو لکه زمونږ مشترکات ډېر دي او ستاسو خبره زمونږ طرف ته یو متل کېږي وي اوبه په ډنګ نه بیلیږي، نو په د پاکستان او د افغانستان ولسونه دا په دې سیزونو نه دغه کېږي، خو د بده قسمته سیاستونه داسې دي چې ولسونه د یو بل نه د لرې کولو کوشش کوي. اوس دې وخت کې که تاسو وګورئ افغانستان ته د پاکستان ضرورت دی او پاکستان ته د افغانستان ضرورت دی. پاکستان غواړي چې افغانستان زمونږ سره تعاون وکړي، په دې دا موټی بر دهشتګردي مخکې افغانستان هم د دوی د لاسه تباه، اوس پاکستان هم تباه کیږي، دا د خطې نه پاکول پکار دي. او بیا افغانستان له خو پکار دي چې پاکستان ته دا لارې کولاو کې ټولې لارې کولاو کې چې الله مو راولی تجارت دی که د دې ځای نه وړی او که خرڅوی، نو دا به اله کیږي چې کله موږ یو بل ته سپیس ورکو، ځای ورکو، نو ځای خو نه کابل ورکړي نه اسلام آباد ورکړي. دو خبرې دلته شتون لري، یو دا ده چې د کابل او د اسلام آباد په هکله ډېر زهرجن دروغجن ظالمانه پروپاګنډا شوی. د دغه پروپاګنډا عاملین یا په واشنګټن کې ناست دي، یا په دهلی کې ناست دی، یا په یورپ کې ناست دی. هغه دوی نه غواړي چې یو مړی ډوډۍ د یو افغان کور ته راشي یا یو مړی ډوډۍ د یو پاکستانی کور ته راشي. زه په ستراتژیک لحاظ دا په دوو برخو غواړم ویشم. اول زمون قومی مفاد یعنی نیشنل انټرست دا دی چې موږ باید پاکستان سره ښه تعلق ولرو، په ستراتژیک لحاظ، په سیاسي لحاظ، په نظامي لحاظ او په اقتصادي لحاظ. تر هغه وخته پورې چې موږ خپل تعلقات بهتر کړي نه وي، پاکستان سره ته به هم چالشونه او مشکل چالش سره به مخامخ وي او افغانستان به هم. اجازه راکړئ یو بل موضوع چې تر ټولو اهم ده، زه د خپل پښتونخوا ورونو نه غواړم چې زموږ تاریخ مشترکات سره یو دي. موږ باید پر هغو تبلیغاتو په سوشل میډیا کې، په فیسبوک کې، ټویټر په باور ونه کړو چې هغه دوه ملتونه سره اچي. تاسو باور وکړئ چې یو انډیا 10,000 دروغجن ټویټر جوړ کړی او هغه دوه ملکونو کې تفرقه اچي. زه نه غواړم د پاکستان سره جګړه وکړم او د پاکستان سره جګړه زما په ګټه نه دی. پاکستان هم د روسانو په وخت کې د پاکستان خلک، د پاکستان کلی، د پاکستان کور، د پاکستان جومات د دې لپاره ایرانستان راغلي وو ماته یې راکړل. زه باید د پاکستان د نمک احترام وساتم او پاکستان ما خپل یو ورور، آزاد خپلواک ورور په خپل څنګ کې ومني. زه به د پاکستان نیشنلزم ته احترام وکړم او دوی به زموږ نیشنلزم ته احترام وکړي. ګورئ زه تاسو ته، زه د یوروپ، ما یوروپ کې تعلیم، ما په یوروپ کې شوی، یوروپ کې په ناروی کې یو قوم ده سامیس کوتوی 10,000 کسان دي. هغه دوی ځان ته د ناروی د حکومت سره مشکل درلود، دوی څه وکړل چې خپل نیشنل انټرست سره وتړل، اوس قرار ژوند کوي. که چیرې پېښور او کابل وصل شي، پېښور او کابل او کراچۍ وصل شي، کراچۍ او لاهور وصل شي، لاهور او کابل وصل شي، دا رقم که یو جوائن منځته راشي او زموږ ګورې که تاسو د پښتنو بزنس ته ګورې، د پېښور د پښتنو بزنس ته وګورې، ټول لاهور سره دی. نن هغه نیشنلزم، پان نیشنلزم منځته راغلی. هو موږ خپله خبرې چې هر څه لرو، موږ غواړو چې پښتنو د ژبه ولري، خبرې دې وکړي، ټي وي کې د نظریات ولري، خو زموږ نیشنل انټرست د پاکستان نیشنل انټرست سره تړل د دواړو ملکونو په ګټه دی.
جی ډیره مننه ډاکټر صاحب، تھینک یو ویری مچ. ډیره خوږه خبر مکو. زهره خبره ده چې دا بغیر د تعاون نه کیږي، تعاون بکونو د اولسونو ته به فائدہ رسی. او ډیر لږ خلک ته چې اغوی د نفرت ته فضا چې کم دې ده جوړه کړې ده، بلخوا او ډیر لږ خلک ته دا کم چې څوک دهشتګردین کی پاکستان کې کی افغانستان کې کی نو یاد چا په وینا کی یا خپل خلک وجل او دا دغه دینا مطلب نقصان افغان قوم تم دې او پاکستان قوم تم دې خو خدای دیو کی چیرا خبر کی گڈ سینس پریویل او زمون لیڈرشپ تم دا احساسی چیرا دا افغانستان سره تعلق خراب ول دا د پاکستان کے مفاد کے نه دا په فائدہ کې نه دا غشان کابل تم دا احساسی چیرا پاکستان سره تعلقات خراب ول دا د افغانستان او د افغانستان ولس په فائدہ کې نه دا. اجازت غواړو جی، الله پامان.